السلام عليكم منوالو سنگه تاسو خیر ټیک ټاک یې تاسو ته یو ویډیو لګوم وچانا نه ننګو دي خورماړې نیولې دي ټولې واورې خچغه بخو یو سن خو هر خو دې ولي څوک دا تګیا نه چی ایو دې ما دا لا پانا چی ورشي چرګانو چوک کې کینی زالمان خپل واري شمانې کېږي چینل مخکې کا वाले यहाँ बच्चे वाले वाला बच्चे बागे खो पिंदपग में आश्ते लगी तो हुआ हाँ नसो सलूर मजदूरानो लगो कार बजर زما مشهور شیر خو پدی می وجنې دا ډیر زیات مشهور شوی دی چې څوک څه خبرې کوي نو ير پدی می وجنې دا زه خو می او پیره بیا ډالې کوي چې دا خلک په بیا وجو اوم ضرور د غټولو پښتنو ته ډالې کوم تا بکا کې دا د سومرو مروا خوري دا د پینځو شپږو کالو پینځو شپږو کال ستا سونه بچیان دي څلور ما شومان نور دي هغه لکان کې جنکې دي دوه جنکې دي دوه لکان دا پکې مشره و دا دویم نمبر گلا سرو چڑھ افورا سرو چڑھ غم کے د جانان د کلی سپو را سرو غپل السلام علیکم استاد جی دلی ونی پلار یما وعلیکم السلام استاد جی دادا لونی ولی پیل کو دادا سبق سر شوق نشتا اسی سبق سر شوق نشتا پیو کلاس کی در سر دری کا لے تیر کلو ظالمه سخوره را خوره ډیر کمزورې شوې بس ته کنه د یو لخوا مې پنځه زره خوړلې دي پنپینې تاله خو ګرمومه بریانی مهرباني من پیدا باغ خردان کیو من پیدا باغ خردان کیو چی نزل کم زوره ده او نیوینا پویشی او کنا اوه کبھی یاد نہیں آتی میری कौन है तू मैं तो डर गई मैंने यहाँ दूजा बच्चा चापा दूजा बच्चा चापा दूजा बच्चा चापा हाँ साहब मैं तो अर्थ बड़ा ही नाराज हूँ मरा क्या हो गया यार मेरा एक्सीडेंट हो गया ही तू मेरा पता भी लेने नहीं आया मरा माफ कर दो दोबारा जब तुम्हारा एक्सीडेंट होगा ना हम तुम्हारा पता लेने जरूर आएगा الله پاک له بس سوال جواب ورکوي ظالمان ای ظالمانو د دې په ځای مونځ اودس وکئ د دې په ځای باندې د قرآن تلاوت وکئ سپارې راوالئ سبق ووایئ ظالمانو د دې ډمچورې نه څه مطلب د جوړي زه د ټیک ټاک رویم وی او زه د ټیک ټاک رویم ته د څه شي روی د ډمچورې روی ها چې اجلاتوب کې ها اجلاتوب کې د دغه अबे गर्ल्स हॉस्टल में एक जॉब है करेगा क्या बात कर रहा है यार करूँगा सैलरी 10,000 मिलेगी बस ओ माई गॉड सैलरी भी मिलेगी नो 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 चोटे ओए चोटे जी भाई जान ओ चेतिगा राजा अभी आया जी भाई जान यार एक गिलास पानी तो पिला
यार ये मुझे बेवकूफ समझ रही है, बेवकूफ बना रहा है।